دوستانو سلامونه او احترامات دوستانو تاسو بخیر او خبر روغ جوړ دي دوستانو په نننۍ ویډیو کې مینه ډیر زیات خسته او کلی اپلیکیشن ناول دی چې په هغه مدد سره موږ د اختر د پاره ځان کلی کلی او پروفایل پکچر زیاده کوټ پکچر موږ بدل څنګه جوړو نو هغه د پاره موږ سره ډیره زیاته اسانه طریقه ده خو هغه د پاره موږ سره یو اپلیکیشن ضرورت دی هغه اپلیکیشن لینک موږ په دې ویډیو په ډسکرپشن کې ورکړی دی جی او مخ کی ویڈیو شروع کول تا چې یو ریکوست کوم چې تاسو سمو سره زموږ یوټیوب چینل کې نیوی وي نو مزید نیو نیو معلوماتي ویډیوز لپاره زموږ یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او کوم ویډیو کې تاسو انفارمیشن حاصل شنو خپل مزور سره لازمی شیر کړئ تاسو ټیم موږ نو نوېست ته جو خپل ویډیو طرف ته کله چې موږ ځنه دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړو دغه سیمپل دغه اپلیکیشن با اوپن کړئ کله چې موږ دا اوپن کړو دغه موږ د رسیخ کاری آنلاین ټیمپلیټ په دې باندې بزور کو او په دې کې موږ تخکاری عید پدې عید باندې کې بزور کو دې کې اسې موږ سره مختلف ډیزاینونه را لړې ځات خسته خسته ډیزاینونه را لړل دې کې به موږ تاسو مثال لپاره دغه دا اولنی ما سلیکټ کړو دې ایډیټ ډاونلوډ ان ایډیټ دې باندې بزور کو دا اوس موږ سره ډاونلوډ کیږي هلو ان ټایم اخلي دا اوس اسې موږ سره کریټینګ دا شو دې کو تاسو به دا غوړي چا یې موږ د تصویر څنګه دغه کو دغه دې تصویر باندې کې بزور کو او دې ریپلیس باندې بزور کو دې من چې موږ زور کو روزس پلی یو تصویر رخلم دا تصویر مارا واغسته نو دا سی دغه سری تصویر لرچ دا سی زمانو دا تصویر راغې نو آی وس ودا مونږ دا نوم څنګه بدلو نو دا غدي نوم نغه من بزور کو او پدی ایڈیټ باندې بزور کو خو زیاد د نوم دی وس زاز لر کوم خپل نوم پکې لیکم دا مخ خپل نوم پکې ولیکو دی ایڈ ټو پیپر باندې بزور کو دا وس سی زمانو راغې وزا نمبر دی آیا نمبر من خپل سنگ ورکو کو ورکای ورکه کینی دا ایڈیټ من دی بزور کو او د دې نمبر بلور کو خپل نمبر سے لیکم ایڈ ٹو پیپر دا وش تا نمبر زمنګ راغه دا وس مونږ سے زمنګ دغه تیار شه تو کله چې مونږ دا تیار شې نو ایو سو دینه بعد مونږ دا سیو کو سنگا د دې کوم ته ابر سیخ کار سیو اپشن پدی من دی با زور کو دا سیو من شکل مونږ دور کو دا مونږ سر ګرای کی سیو شي جی دا و زمنګ نننې ویډیو کوم خوښی به سنوي انفارمیشن ته حاصل شي خپل مرګونو سره لازمی شیر کړئ ډیر مننه الله پامان پا